أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم دا زمان در مجلس دے دے مقصد او غرض باندې دا معتمرین او حاجیان عمره لراغلی حج لراغلی په هغه حج سفر کې د عمره په سفر کې د مدینه پاک سفر شي مدینه کې د مدینه پاک د سفر یو حکمت داده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسجد نبوی ته حاضرای سره مدینه مدینه پاک کې رهائش د سره تا ته رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه سیرت او صورت را مخې ته شي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سر د عشق او د محبت اظهار او دک عشق او د محبت اظهار دا په اتباع د سنتو سره کی دا په اتباع د شریعت سره دی اتباع د سنتو سره دی اتباع د شریعت چې دا حاجی دا معتمر په مدینه پاک کې لس ورځې اتر ورځې تیرې کی چې دې په د خپل ژوند کې یو انقلاب راولي چې د روزه پورې د دې مثال دا عمل د سنتو خلاف اوس به دې دا د سنتو عمل شي د ده اخلاق د ده کردار دا د سنتو عمل کی او دویمه خبره خصوصا سالکینو ته دا ده چې د دې وخت نه فایده والی تاسو زکه عام طور انسان مصروفیات وی او داسې ماحول ته ځي چې دی د الله نه غافله کیږي په هغې سره او چې کله ته حج لرالې عمرې لرالې اوس دا لس ورځې دا ستا اته ورځې چې ستا مسجد نبوي کې دی مدینه پاکه کې دی دلته خو نور څه کار نشته کنه هم دغه درود شریف هم دغه ذکر دغه د الله کور ته تګ را تګ نه دې کې اصلاح نفس په دې کې رجوع الاله دا یو مقصد او غرض ځاله جوړ کړي د دې وخت نه فایده والی عام حالاتو کې چته منګه تاسو چته بیت مسجد نبوي چته هغه مقامات چې هغه کې الله دعاګانې قبلې دا یو موقع الله په لاس باندې تاسو له درکړې دا په دې کې خپل اخلاق رزیلا دغه ازاله اخلاق رزیلو اصلاح چې ستا اخلاق رزیلا په اخلاق حمیدو بدل شي په دې کې تهجد او اهتمام په تهجد کې جړاګانې پدې کې نوافل پدې کې کثرت سره درود شریف پدې کې سالکینو د پاره یو ډیر لوی خپل موکاله اصلاح د نفس اصلاح د نفس د اخلاق او رزیلو په اخلاق او حمیدو باندې بدلې دل الله ته جړا جړا فریاد بازی ملګری په ګناونو کې مبتلا دي زان د ګنا نه خلاصي دینا دا یو ډېر خپل موقع نه چې الله تعالی درکړه ځکه چې دې کې یو د الله کور بل دې کې د الله کور کم کور مسجد نبوي دې کې دریم د خپل مرشد صحبت په دې کې څلورم ته هر وخت دې د دنیا مصروفیاتو نه فارغ یې نه دکان نه کول کاروبار نه ملازمت
زکه داد عمری دارز شوی چې د دې کې بس تا د دنیا نه پاره غشوي نه چې کله ستا لاس خپې د دنیا نه پاره غشو بیا خو زړه الله ته اسانه متوجه کی کنه چې کله سالک په دنیا کې ډوب دے مثال د مصروفیت داسې دی چې دې کاروبار کوي دې دکاندار دی دې ملازم دی اس د تمنگوائی مراقبہ کوا مراقبہ کوا ذکر کوا مجلس لرازا دا زڑو تا یہ دنیا کی خزڑ اللہ ترا واڑوا و جی کل تا تا داسی و مکرالا جستا لا سخ پی بدن جسم د دنیا نا کھٹ شو اس د زڑو اللہ طرف تر اللہ طرف تر اڑو چلی کنا دا آسان دی په نسبت د هغه وخت چې کوم وخت ته دنیا کې پروت دی او زړه ته الله پل اړي نو هغه وخت کې محنت سی واغواړي او چې کله ستا دا جسم د دنیا نه کټ شو اوس ته زړه د دنیا نه کټ کې ظاهر جسم ستا الله سره ولګېد ځکه چې یا مکه کې توافونو مکه مبارکه کې ایا په مسجد مدینه منوره کې درود شریف او مسجد نبوی کې سلامونه دي ریاض الجنت کې نوافل ته انتظار دي نو په دې موقع باندې ستا ظاهر بدن اندر دې هوله کې چا سره الله تعالی سره او زړه الله تعالی دا اوس آسان دي آسان لګ مهنت واړي په دې کې دا یو ډیره ښه موقع ده دا یو ډیره کله موقع الله تعالی تاسو ته درکړی دا د دې کې ډیر کوشش وکړئ چې تاسو ډیر مراقبه وکړئ ډیر جړاګان وکړئ الله تعالی ته ډیر دعاګان وکړئ او آسان خبره ده ته په کوم ګناهونو کې مبتلا یې ځان ته هغه ګناه مخې ته اصلاح د نفس ته وایي اصلاح د نفس ته وایي چې ته د ګناهونو خلاص شي اصلاح د نفس دیتا ہوئی چیتا دا اللہ تعالی دا ناپرمانو نا اخلاص شی اصلاح دا نفس دیتا ہوئی چیتا اخلاق رزیل پا اخلاق و حمیدو بدل شی اس تا دان سر سوچو گا تصوف ہوئی دیتا چی خپلو بدو بانے سوچ کول پا خپلو عیوبو کی نظر کول چیتا پا خپلو عیوبو کی نظر غور پی کرو کی او تا تخکارا شی چی ماں کی دا عیب دے ما کې دا ګناه لري زه د الله تعالی په دینا پرمانه کې مبتلا یم بس دا یو خپل موقع الله درکړی دا په اخلاص سره توبه یو د مسجد نبوي پر د مرشد صحبت د مرشد په لاس باندې د هغه ګناه نه توبه وباسي مثال ته په پیلسو ګناهونو کې مبتلا یو ګناه دې نن پرې خودو او عزم دی وکړو هغه د پر تعالی نه جړاګانې دعاګانې وکړي صلات حاجت ته وکړي صلات توبه دی وکړل الله دی یو ګنا نه خلاص کړي سو پاتې شو نه پاتې شو بل ګنا د پر عزم او کا توبه با سامور شت سره مشورو کا صلات حاجت صلات توبه نفس کنټرول کا نفس لګ مجاهده ته ونیسا تکلیف ته ونیسا دا آسان دا دی ماحول کې آسان دا نو چې یو ګناه نه بل ځان خلاص کړي نه اته پاتې شو بل ګناه بل ګناه بل ګناه لږې رازو کې ما الله تعالی 100% تاسو ته خپل نافرمانۍ نه آزاد کړي او چې کله سالک 100% الله تعالی د نافرمانۍ نه آزاد شو نو ګوره دې 100% الله تعالی سره جوړ شو چې 100% د الله د نافرمانۍ نه خلاص شو نو 100% د وصل الله تعالی سره 100% الله تعالی سره د جوړ راغی د تعلق نصیب شو یا ما باقی دی کی ترقی دا زیادت ته هغه چې بیا تاسو سمرا د تقوا اهتمام کوئ سمرا د تقوا اهتمام کوي دومره مستاسو هغه قرب الهی کې الله ترقی کوي الله ترقی کوي زیادت پر ولی د ټول خبرو خلاصه د نننی مجلس دا تاسو د دې وخت نه
د دې راز شپونه فائدہ والی تہجدو کی جڑاگانی پس سلام وقت کی دعاگانی چونکہ اگئی لازو چطولو تا نپری دی لازمو چطو دعاگانی غوڑا کسرت درود شریف تے کسرت درود شریف دا دعاگانو دا قبل دو ذریعہ دا مسجد نبوی کل مقام نے تالا دعاگانو دا قبل دو زیاد احتمال لری صحبت دا مرشد دے دا دعاگانو دا قبولیت زیاد احتمال لری نو دا دے وقت نتا سو فائدہ والی او پا دے کہ خپل اخلاقی رزیلو نا زان پاک کے زان آزاد کے او پا دے دورا کلے موقع کے او سالک توبہ تائب نشی دا با دا دیر بد قسمتی وی خواہ و آخر دعوانا اللہ کریم رب ما ازمان دا طول سالکین منگری اللہ دا طول معتمیری اللہ تعالی دی مخلصین کے مخلصین دی متقیان کے دی متقیان کے دی متقیان کے اللہ دا درود شریف دا مراقبات دا سفر دا مدینی پاکی اللہ دا درود دا خدمات طول اعمال صالحہ اللہ تا قبول کی قبول کی او زمان او دا دی طولو دا نفس دا اصلاح ذریعہ اترزو دا اخلاق دا رزیلو و اخلاق حمیدو وزیلو اترزو و دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا محبت دا زیادت ذریعہ اترزو دا اللہ تعالی دا قربت وزیلو اترزو او اللہ تعالی کریم مرحبا زمان دا تمام اعمال صالحہ قبول کی آمین.